سلامونه. فعلا یو د کابل جلال آباد لوی لار باندې دا د کابل جلال آباد لار ده او د کابل چې څومره سرکونه دي غټ سرکونه دي هغه ټول څلور سرک دي مطلب دوه داس وو او بغلونو کې فرعي سرکونه مر سره په دې سرک کې فرعي سرکونه نه وو نو نن سبا دلته هم کار شروع کړی دی دکان نه وګورم کمال شا تکړه په دې چې دلته به هم څلور سرکه کیږي دا مخکنی سرک ده چې ځي اوس یې دومره شاته کړې ده ګورې مکمل شاته کړې دي چې دلته به هم بیا سرک جوړیږي او دا سرکونه به هم معیاري طریقه باندې جوړیږي څنګه چې اوس نوي سرکونه روان دي د چارې عبدالحق طرف نه کار را شروع کړی دی دلته لا غورځولو کارونه روان دي په دې ساحه کې دا چې ګورئ دا مکمل غورځولو روان دي هلته غورځولي دي صفایي روانه ده نو هغه نقشې چې کومې پخوانۍ نقشې دي هغه به ټولې عملي کیږي یوه خطا یوه چې پوره کیږي بله باندې کار شروع کوي دا خو مکمل شاته کړې ده اوس یوه خبره دا ده چې د هغې طرف چې کومه ساحه ده به هم شاته کیږي که نه به شاته کیږي په هره ساحه کې کسان لګیا دي کار کوي دوی لګیا دي دا خښتې چلی کومې خښتې چې وتلي دي دا بس چلی لګیا دي هغې طرف ته بیا بیخي کار نه ده شروع یو ځای کې هغه سرکونه ډېر شات هم دي هغه د ګمرک طرف ته د ګمرک طرف به سرکونه غټۍ حتما خو هغه ساحه بیا لري د فرعي سرک قدر ځای هغوی لري دیوالونه شاته شاته دي نو هغې طرف ته غورځولو یا هغه نه دي شروع ځکه هغه ډېر ځای لري دې خوا ته ځای نه و د سرک سره بالکل نږدې و دا ساحه نو دې وجه نه دا غورځول شروع کړي دې خوا ته د دې ساحې نه بیا دا کومه چې فالتو خاوره او شګه او د دې ساحې وځي هغه چلول شروع کړي دي او بله خبره دا ده چې دغه ساحې پورې پخوانی سرک وو او اوس چې هغه موټرې ولاړې دي هغې نه اخواته ویاله ده هلته ویاله وباسي نو هغه ځای پورې به شاته کیږي او ډېره ساحه ده دلته صحیح معلومیږي چې څومره اندازه پورې دا سرک شاته راځي لکه دلته بل سرک جوړیږي نو دغه معلومیږي چې دا کوم ساحې شاته کړې دي ټولې معلومیږي دې ځاینه نو چې کومه دا فالتو خاوره ده دا چلی د ویالې دپاره دلته چونه مچولې ده سپینه معلومیږي دومره اندازه باندې ویاله جوړیږي د دې نه اخواته یو سرک مطلب بل جوړی اخواته به پیاده رو میاده رو دا شیان جوړیږي نو یو سرک چې دې طرف ته زیاتی یو سرک به هغې طرف ته زیاتی څلور سرکه به سي سره او دا هغه ساحې دي چې مکمل شاته تللی دي په دې لاره کې د تیلو پمپونه ډېر زیات وو تر اخره پورې به تقریبا لس پنځلس دانې نه زیات تیلو پمپونه پکې تللي او دا لګیا دي خښتې مختې او هغه شیان وباسي دې ځکه هم بیا د خلکو کار جوړي څوک خښتې باسي څوک سیمان باسي فالتو فالتو لکه ده دا پمپ هم پکې لاړ دی چت ماتې تیا خوا کړی دی صرف دا پایې مایې پاتې دي تر څو پورې چې دوی دا ساحه شاته کوي نو تر څو پورې چې شاته ورته نور هغه جوړی دا پایې او دا پمپونه ته یې به استعمالوي تر څو کسان لګیا دي هغه دي او دا فعلا د بنایي نه شروع دی بنایي مطلب د بنایي هغه ځای ده چې چار عبدالحق نه لږ دېخوا راسئ یو سرک تاو سوی دی ارزان قیمت طرف ته یو طرف یو سرک بل تلی دی میدان طرف ته بل بغیر د چار عبدالحق د سرکونو نه ساحې ته بنایي وایي نو د دې ساحې نه تاو سوی دی او دا چې کوم دا دوکان نه پخوانه شاته وو
او دا سرک چې کوم ځای د هغه پریښی و نو دا خلک بېغمه دي د ورانولو نه او بیا جوړولو نه نو هغه د مکمل شاته شاته دي دا سرک اندازه تیاره پریښی ده او دا ساحه ده د بنایی بنایی مشهور هغه ځای ده چې ملاترخیل پم دی پکې نو هغه مخامخ پم چې دی د ملاترخیل اوس هم بره هغه لیکل شوي دی اوس هم بره نوم لیکل شوی دی الحاج مولوی ترخیل پټرولیم نو هغه طرف ته سرک چې غټیږي دا پم هم پکې ځي د ملاترخیل پم هم پکې ځي نو هغه د سرک نه د جلال آباد طرف نه چې راځي په هغې سره طرف باندې دی نو هغې طرف خو یو ځکې هم کار نه و شروع کړی د غورځولو نو چې شروع شي دا به هم پکې ځي او نو بیا ګورو چې دا سرک چېرې عبدالقه پورې ورځي که نه همدې بنایی پورې راغلی دی نو دا دی د بنایی ساحه Thank you.